أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نن چلا کم پرس کانفرنس ته نو دا په دوو حوالو دی یو په دې جلسې کې یو پروپاګاندا شروع ده چې 25 کروڑ روپۍ لاړې دي کې سېنټر او دایمي سابقه یې منی او یاد موجوده یې پی ال اس کې او دویمه خبره چې د خاصدار او ډراما کېږي چې یاره ما خاصدار سپیشل او یا ایجینا ډیټر په دې وجه کړې چې کې خلکو د چانه خاصدار په زور نیولې خوري نمړی خومنګا په دې پرس کلب کې د نن یو کال یو نیم مخ کې پرس کانفرنس هم کړی و احتجاجي غونډه هم کړی و چې کله موږ په 2017-18 کې اخیری کال یو موجوده حکومت جوړ نو او موجوده نماینده چې دی د دې ځینو نماینده نو سابقه ایمینه چې بلال رحمان دی هغه د پاکستان د مرکزی حکومت نه چې کله موږ په پاخ سټه چې صوبې سنو نو دا 3.5 کروڑ روپۍ راوړوي دا داغی اغا لیٹر دے کم چیدے پاک نر آگلے دے پا اغی کی منگا تقریباً 3.5 کروڑ روپے بجلی تیستلی وے او 10 کروڑ روپے چیدی منگا اوبو تیستلی وے چی پا اغی مادی منگا مختلف پتا چیدے نو کس کی منا کرد آغا 3.5 کروڑ روپے چیدی چی کمی دی حکمت پا کی ایچ لاس نشتا نی دوی منگ لرا کردے نوے پا اغی دا پی سی ونی سازی دی او اغی مادی تاسفرمر دا غلی دی 25 کیوی 400 واتات دانی په وبد هاوس کې پراتی دی او چې څنګه دا ټار الیکشن وشو نو د وزیر اعظم پترو او د کم چې د بجلی د وزیر پترو چیپ ته وینا وشو چې دا ټرانسفورمر به نرګیس کوي او دا به نور کوي ته صرف دا ته کوس کوما چې دا خو ذاتی د سابقه دور شه دی دی کې خو د موجوده نماینده هیڅ کردار نشته چې دای بند کړي نو دا د قوم سازیتی دی او په دې کې دا غیر ټول تفصیل دی چې دا د چا دی هر تحصیل ته درش پېته ټرانسفورمر دی او هر تحصیل والا په دې کې پی سي 1 دی کوارډینېټي دی هر څه پکې موجود دي دا موږ پرېس کلب د ورکو چې غوي وګوري او بیا فیصله وکړي او عوام یې وګوري دوی ما خبره دا ده چې په دې روپو نه علي دا یو د سالانه د 2017 دی پیوه چې په دې کې یو سکیم زمنګیر دی چې هغه د 8.5 کروڑ روپو دی چې هغه څومره تقاضي چې دی سرکاري هغه په ټوله پوره شوې دي په دې کې دا تصویرونه شته دا شتامونه پکې شته دا منظور شوی دی او د دوو کالونو د موجوده صوبایي حکومت په ذریعہ هغه مطلب دی لیټ کیږي دا غي ټینډر نه لګي او هغه دا 10 کروڑ روپۍ چې دی دا او 3.5 کروڑ دا خو بالکل سوچه د سابقه دور دی او دا موږ سره سرو په ناروا ده دا زیاتې دی دا زیاتې ته کوز دی وشو کنه په دې دی پرس کلب ته راشي جواب دی وکي او یا دی کوز جمعه ته راځي او کدی په ځخاري کاری سره جمعه ته راځي قسمونه بیو خو یو دویمه خبره چې کوم سالانه ډی پی راغلی و د 2018 1900 د 2020 21 نو تی کې باقاعده دا لیټرې د صوبایي حکومت د لري پرتی دي چې د سیکریټریټ نه لیټرې شوی صوبا کې موږ زم شوی چې ایم پی اے او د ایم پی اے په باقاعده دي کې سټیک هولډری د دې په پکی مطلب دا دی خپل رولی د دنه په پکی تپوس کیږي سایډ د سیډونو کې بد دنه سیډونه غستل شي دا به زینه خیزه چې دا نمائنده دی نو مطلب دا دی 104 نه الیکشن ان کې اباس غټلې دي منګه چې کله من خپل حق نه میلاوي دو من ته اغه سیات نه میلاوي دو کوم چې زمون صوبې د مرجر د وجه خپل حق نو منګه د موجوده ډي سي ته ویلې چې وس ناستي دا د قران کې قسم دی وکي چې من ته درخواست کړې ده چې دا فیصله وکړه چې په باجوړ کې دي چې په خیبر کې دي چې په وزیرستان کې دي دا غي په طریقه کار دي منسه موجوده انتظامی لار شي غوې زمون خبره وانه وريده بے منگ لاڑ لڑو کمانڈر تا موجودہ ان پدیز کے اپیل کرے چې تدا فیصله وکا اغم په کې کوشش وکړو ریزلټ یې راونه وته د دې نه پس منگ لاړ صوبای سیکریټریټ تا او ان تر دې صوبای چیف سیکریټری پورې منگ لاړ لڑو خود نه نه پورې پلیټر کې یو خبر را لېږي او په کاغذ کې په خلو ته بل خبره کوي چې کله مون ته حق نه میلاوي دونه پاکستان کې د ټولو نه د حق غوښتو اخیری ځای چې دا عدالت دی نو موږ لاړو عدالت کې درخواست ورکو شروع ورځ موږ دلته حق دی موږ دریش زره وټه کېستې دي سنیټر لرو په وپاک کې په صوبا کې ایم پی ای لرو موږ له خپل حق راکې چې په دې کې صوبایي چې کمپن راځي د جنسي پاغي کې چې د ایم پی او د سنیټر کومه حصہ ده کم حق دی او کومه بغا وامه د پکارونه کوي یا به سیډونه کوي دا غیر موږ مطلب د دې سره کې موجوده انتظامیه چې کله موږ یې سره نکړه موجوده حکومت چې کوم صوبا کې دی غي سره نکړه موږ عدالت ته لاړو عدالت چې موږ کوم استی راکړه نو دای دی لا راکړي چې د دې تحقیق وشي چې آیا د خلکو سزا یې دی او کنه دا غي پوری پاند ودرو
پن د پاره په عدالت کې تاریخونه شروع چې کرونا مسله راغله عدالت ودرېدو د هغې په وجه په کال کې فیصله ونه شوه لہذا اوس به فیصله مطلب د روانو تاریخونو کې کیږي پن چې کوم راغلی و نو دا واپس ځي په جون کې هېڅکله ضایع شوی نه دی واپس به د 2021 سی ڈی پی چې د 22 کم عدد دی کې به راځي دا پیسې به د ایجنسۍ کې لګي صرف دا زمونږ د سیاسي خلکو ناکامېدي ده چې مطلب د دې موږ په کال کې هغه پیسې چې حکومت موږ لرا کړې وي ومنه لګولې نو یو په 25 کروڑ مادي زمونږ دې موجوده خلکو ته چیلنج دی چې کومه په سوشل میډیا ډرامې کوي چې یاره مطلب پڼ د وجې لاړې د وجې لاړې که موږ د وجې لاړې په دې بار سرک به موږ ته وام مطلب د اډوکو امیل نه واچي او د چپاړو او که پڼ چېرته ستاسو د وجې تلې نو صرف بیا دته صرف دا سوال کوو چې خپله غلطي ومنئ زد پرېدی عناد پرېدی او مطلب هغه خبرې له راشي چې کومه خیبر کې ده کومه باجوړ کې ده کومه وزیرستان کې ده کومه کورمه ورکزو کې ده که نه نو په دې خبره په دې زد ته زیات تاوان ستاسو دی او کم تاوان زموږ دی د دې دپاره که تاسو وایئ چې موږ ګناهګار نه یو نو د موجوده ډي سي دفتر کې راسه کوئ د کمانډر مخکې د روژه کې کړی بیا ته تللی که مطلب وزیر اعلی د تابل ورځ ویلی چې راشه موږ سکینی هلته سکو که په قرآن او که په قسم یې کې که په شریعت یې کې که په سیاسي ګوندونو یې کې او که په موجوده جرګه نظام یې کې چې څنګه یې کې که زموږ غلطي وه موږ به د عوامو نه په دې پرېس کلپ کې معافي وغواړو او تا ته به هر څه پرېږدو که چېرته زموږ په کیسه وه او تا دوه کاله موږ هر څه لیټ کړو نو سوال درته کوو چې مطلب د دې خبرې به قلار شه دوه کاله چې څنګه دا هر څه بند پراته دي داسې به دوه کاله نور تیر شي او په دې کې د عوامو تاوان دی یوه خبره د سټیپ حواله ده دویمه خبره یو پروپاګنډا شروع ده چې را د ملک کور د خلکو نه خاصدار نیولي په جبر په مومند ایجنسۍ کې دوه قسمه خاصدار دي یو د ډیپټۍ والد دي یو سپیشل دي سپیشل په سابقه دور کې هغه خلکو ته میلاو دي چې د پاکستان د پاره څه کردار ادا کړی دی او د موجود حکومت د پاره څه کارنامې کړی دي یو د ډیپټۍ دي چې هغه قوم ورکړي دي په سرکونو ما دي یا مطلب په موجوده مختلفو ځایونو جنسۍ کې شامل شوي یا پاکستان کې پاغي ورکړي دي نو المیر نواب هغه سړی دی چې په 1944 کې هغه ته لومړی خاصدار د انګریزانو د وخت نمراتو کې میلاو شوی دي او بیا د پاکستان د جوړېدو نه پس د مومند ایجنسۍ چې داغه په پاکستان کې شامل کړی دی او داغه نه داغه مرات را روان دي نو هغه بیا شهزاده ملک ته میلاو دي او شهزاده ملک نه د ریمان ملک ته دي او ریمان ملک نه دی خو بیا دوه مینېګان یو زوی دوه ځله مینېټوب کړی یو زوی دوه ځله سنېټر دی یو ایم پی ای دی په مختلفو دورو کې په مختلفو کارنامو په مختلفو کارونو ما دي حکومت ته هغه له سپیشل خاصدار ورکړي دی هغه د هیچا نه پټ نه دي او هغه به د هیچا نه هم کم نه وي ځکه چې نواب المیر نواب شهزاده او نواب عبدالرحمن چې ورپه ریمان دي نو هغه نواب دی که د چا نه زیاتې نو دا به څه پټه خبره نه وي یو دی سپیشل چې سپیشل هر چاته میلاو دي په هغې کې د داسې یو کس د ریمان خلاف راشي د بلال خلاف دې راشي د هلال خلاف دې راشي چې هغه وایي چې زما د پلار نیکه خاصدار و د پلار نیکه او ما ته میلاو او 10 کاله مې خوړلې 15 کاله مې خوړلې دي او د 15 کالو نه بعد په جبرن په زیاتي په زور ما نه ریمان یا د هغه کور نیولی دی او هغې خوري بلکل په دې پریس کلب کې ومنګا دا غینا بدلم هغه ته خپل خاصدارم پریدو او مونږ به معافي مو غواړو پاتې شو دا چې نومونو کې غلطي شوی زه بلال سګر زیدرم دا وسه ګرځي په وخت چې هغه ته کله مطلب د خاصدار میلاو شوی دی د چا نومې په کې چولې دي هغه نومونو والا په سیاسي اختلاف ما دي یا په کلی گاوند په لانجو ما دي وس خبر شو چې را مطلب راشه پټۍ سیاسي ګوندونه دوه شو یې منې ارچا ته وی چې مطلب د چا سره بلال سره څه خلاف ما له راشه چې زله وکړ کوم نو هغه هغه کې شکایت او روغه خبره مطلب عوام متغلطه پیش کوي چې آیا دا جبرن نیول شوی کم سړی چې مطلب د دې وای چې ماله مان هغه نیولې هغه دې پرېس کلب ته راشي هغه دې خپل پلار نوم وخی هغه دې خپل پلار کردار وخی هغه دې ځان کردار وخی هغه دې خپل د زم د مراتو زی وخی چې ماله په دیم کې مرات راکړي چې وی دي الان کې د دغه چې کم دی ولی به خاصدار چې څومره میلاو دي دا یا دغه ته میلاو دي عبد الله ته یا مطلب ان مين مرات ته میلاو دي دا د اخیر چې کم خاصدار دي دا د مواسه چې ته میلاو دي یا د قوم ته میلاو دي دا ټول په یو ملک پسې حسابو دا نه دي چې هغه ټول خاصدار ځان له د ملک کور ځان له کړی دي په هغې کې چند خاص مراتی خاصدار دا د ملک د کور هم شته موږ یې اعتراف کوو موږ یې اعتراض نه کوو که چېرته دا شی ځان له موږ ته میلاوي په ایجنسۍ کې نو موږ بیا ګناهګار یو که چېرته په ټولو ایجنسۍ په مشرانو تقسیم مرات میلاوي نو موږ هېڅکله ګناهګار نه یو زموږ هم حق وو موږ هم دې زموږ
هم دی دغلا دی قوم د خدمت کړي دی حکومت لم خدمت کړي دویم دی د ډیپټای خاصدار د ډیپټای خاصدار چې څومره دی د 2008 نه دی خو زه موجوده نماینده لا دا خبر ورکوم چې نن هم په قندارو کې شپږ سوه کسان د ورکو خاصدارو لپاره ناست دي او سلور سوه خاصدار چې دی دا د خویزي بیزي ورک دي د 2008 نه د ډیپټای سپیشل کې څوک د چا نه غلا نه شي کولی په دې پیه خلک پیږي چې سپیشل به ته د چا نه څنګه پټ کړي سپیشل به ته د چا نه څنګه والي پاتې شو د ډیپټای خاصدار په ډیپټو خاصدارو کې د 2008 نه تقریبا د زرو پورې خاصدار ورک دي که ته رښتیا د دې قوم نماینده یې مسلمانی او په دې قوم خپه کېږي نو لښتونه موږ راوړي دي چې د چا دي او ورک دي او مطلب دا دی هغه خلک د هغې پیسې لي هغه څوک دي هغه تم پیژني هغه زم پیژنم نو لهذا که مطلب دا دی په قصاب ورځي نو موږ دې ملګري راځه چې پی ورشو چې د دې قوم شی ته وایو او که چېرته ته په قصاب نه ورځي صرف په زرګر ورځي نو مطلب دا دی بیا ته سوال کوو چې د چا کردار کوشي مه کوه ځکه چې که تا ته خاصدار نه دي میلاو نو بیا ته په دې پوهېږي چې مطلب امیر نواب او ستا د خاندان او یا ستا د کورنۍ د هغوی ډېر فرق دی نو که په دې مطلب مطلب دی تا د قار درځي چې یاره دا ولې نه دي میلاو نو زما ته یو هم نه دی میلاو زما پلار ډریور کلینډر سړی و او امیر نواب ته 50 میلاو دي نو دا خو د هغه قسمت کې و هغه به دغه کار کوو زما پلار کلینډري ډلیوري کوله نو ما ته نه دي میلاو یو دویمه خبره دا ده چې بلال هر چاله کار کړی دی چې دا کم خلک بلال پسې نن پروپاګاندا کوي د بلال د لاس د ده په کور کې نوکری دي په هزاراتو کې د ده د کور نوکری شته ودې ګوري او قسم دې وکړي چې دا ولې بلال نه دي کړي د ده په کور کې مطلب په واډه کې د ده د کور سړی هغه بړتي کړی شته که نه د ده په پوټیکلۍ په دفتر کې د ده د تر زوی له خاصدار کړی سپیشل بلال دا دې تپوس وکړي دا ټول مراد چې کله راتله او چا هغه سمنډې والي یا چا مطلب د دې غله ورکول دا ورکول موږ چیلنج ورکوو که د چا داسې خاصدار د ملک په کورنۍ ثبوت شو چې یاره دا د هغه د پلار نیکه و یا یې په علاقه ورکړی و یا یې په مراتو شکل کې ورکړی و او هغه موږ نیولی و یا یې خورو یا یې رلو نو موږ به د سیاست نه استعفا ورکړو او مطلب د دې هغه ته به خپل شی والکړو یو دویمه نمبر دا ده چې ذاتي شی په بدن نوم شوی دی د هغې موږ اعتراف کوو چې هغه ټیم کې نه د ملک د کورنۍ دومره زامن و نه دومره دغه د چا په نوم یې چې کړی هغه که مطلب ده دی اوس وایي چې دا زما په نوم شوی نو دا غلطي شوې ده د هغه د نوم نه به مطلب ده دی موږ څه دې هغه کښېني هغه ورور ته موږ وایو چې راشه موږ څه خبرې وکړه په غلطو لارو مه ځه په غلطو خبرو مادې مه تېروځه راشه کښېنه که ستا نوم وي او ته یې غواړې چې تا ته موږ خپل شی والکړو ډېره مینه ده.